یو صحابي دی عمران ابن حطان د هغه نوم دی. هغه وایي چې یو ورځ جومات ته رالمه نو ما ابوذر غفاري رضی الله تعالی عنه ولیدو چې هغه یو تور څادر راغوستی دی او د ځان نه یې تاو کلی دی او په جومات کې یوازې ناست دی، ګوټ ته چېرته په جومات کې ناست دی یوازې. نو دی ما د ابوذر غفاري رضی الله تعالی عنه تپوس وکړو چې ته ولې یوازې ناست دی، ولې یوازې ناست دی، د خلکو خواته نه کښېنې، د خلکو په مجلس کې نه کښېنې؟ ما هذه الوحده. نو ابوذر رضی الله تعالی عنه ما ته وویل چې سمعت رسول الله صلی الله علیه وسلم، وایي ما د نبي علیه الصلاة والسلام نه اورېدلي دي، ما د نبي علیه الصلاة والسلام نه دا خبره اورېدلې ده الوحدة خیر من جلیس السوء، چې یوازېوالی بهتر دی د بد ملګري نه. که زه نن یوازې ناست یم نو زه د دې وجې نه ناست یم چې هسې نو چېرته د بدو ملګرو سره کښېننم، چې نبي علیه الصلاة والسلام فرمایلی دي چې یوازېوالی بهتر دی د بد ملګرو نه. که یو ملګري ستا داسې چې هغه بدې ښه ملګري نه وي او د هغې نه ته جدا شي او یوازې کښېنې دا د هغې نه بهتره ده. او بیا نبی علیه الصلاة والسلام فرمایل والجلیس الصالح خیر من الوحدة، او ښه ملګري سره ناسته، ښه ملګري دي، نیکان ملګري دي، تا دین طرف ته رابلي او د دین ترغیب در باندې چلی، نو وایي د هغې سره ناسته د یوازېوالي نه بهتره ده. که یو سړی د نیکو خلکو په مجلس کې کښېني نو دغه نیکو خلکو د مجلس د یوازېوالي نه بهتره دی. او بیا نبی علیه الصلاة والسلام فرمایل و املاء الخیر خیر من السکوت، او د خیر خبره کول، چاته د ښه خبره وکړي، د ښه خبره نصیحت چاته وکړي، نو نبی علیه السلام فرمایي چې دا خیر من السکوت، دا د خاموشۍ نه بهتر دی. یو سړی وایي چې یاره زه خاموشه پاتې شم که ښه خبره چاته وکړم، نو نبی علیه السلام فرمایل چې ښه خبره کول دا د خاموشۍ نه بهتر دی. او بیا نبی علیه الصلاة والسلام فرمایل والسکوت خیر من املاء الشر، او خاموشي بهتر ده د بد ملګرو نه او د بد سلوک خلکو نه، چې داسې خلک چې د هغو ستا ښه ملګري نه بد ملګري، نو د هغو نه خاموشي بهتره ده.